اس انبیاء با پخوانے زمانے کے راتے دا اغی کار بدا اخپن امت تا بے تبلیغ کو سلسلہ دا آدم علیہ السلام نرا روان ہوا پا آدم علیہ السلام باندے اللہ طول دنیا بیا غرق کرا یو کس پاتش چی نامہ دا نوح اغم یو پیغمبر دی چی منگور تا نوح علیہ السلام وایو پا آدم ثانی باندے یادی گی دا وجہ دا دینا چی اللہ دا دنا دا دنیا دوبارہ بیا آباد اکڑا قرآن کی اللہ ذکر کی پلبستو فیہم الف عام الف سنت الا خمسین عاما اللہ فرمائی نوح علیہ السلام خپل قوم تا نہنم سو کال تبلیغو کدما محترم نوح علیہ السلام لگیا دے اس خبر تا توجہ کوے نہنم سو کال مسلسل نوح علیہ السلام قوم تا لگیا دی چھ خودے تا او گورے دا خودے در ترازے خودے او پی جنے خودے تا متوجی شے او تاسول چھ پسبان دی غرور دے دا ختم دو والے دی اللہ طرف ترا منڈا کے قوم با وپس خبری او کنزلے کوری ذکر آگی خوبا دا بوتانو عبادت کو کن دا خودے پا قہر رکھتو قوم بیوی دا نوی دین روڑے دے دلے ونی شوی دے چا بوتا سوی چا بورتا سوی ملنڈے بے اپسے کولے تردی چی نوح علیہ السلام کلا نہنیم سو کالا تبلیغ اوک خپل قوم تنو انسان دے تنگ شی بس اللہ رب لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا دا جملے او فرمائیلا رب لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا اللہ دا سمر قوم چی دے دا کافرانو فاسقانو اللہ دا یو کافر کورن پا مختز مکہ باندے پرینے دے خدای غر کے کا تنگ شو جی بس لیر وی اللہ ورطا اوے وی پیغمبرا زد دا سکار او کدیبان عذاب را ولم خود کشتے جوڑا کہ تاسو تفصیلی واقعہ دا اور ایدلی دا نوح علیہ السلام تاسو تبکی صرف نکتہ ویم چی تبلیغ ستا ہوئی او دا تبلیغ صحیح مانز دا کی مونگا وی نوح علیہ السلام راغی زنگل تا اللہ مال خود طریقہ نرازی اللہ ورطوی تا صرف تختی او باس دا جوڑون طریقہ بدر تا زخیم نوح علیہ السلام شاگرد و زمان رب استاز دی جی اس با دا ونی پریکول زنگل تا او کشتے وڑے کشتے خونوا علماء کرام فرمائی 300 گز اگدہ کشتے وا او دیرش گزا اگدہ مانا دیرش گزا دنگ کشتے وا شوروی وا چولا چی کشتے شورو لے شورو کڑا نو قوم مو پسراغ امت اگوی داو گورے جی تا خو ترکانوی مڑا اسے دے دا پیغمبر داو کورے خلق راغون کر راشے جی کنا چاچی با مونگتا دا یو خدای دا غکولی اگو جیدل تا پس اگل کے کاروبار شورو کرده دے کشتے جوڑی ما دا تنوی چی دا دا پیغمبر نده ملند بے کولی جی نوح علیہ السلام ورطای پتا بدر تا اولگی دا نوح علیہ السلام دیر قسم دے زیم سا عجیب سینے وا چی نحنیم سوا کالا مسلسل یو بندل گیای او دا کورونو کورونو باندے پا در در باندے پا دروازو دروازو باندے ادرے گی و تا لاسو ننیسی جولے و تا خوری چی خودے تا او یک گورے دا جہنم دا اور نو یرے گی نحنیم سوا کالا مسلسل دا ما مخارم دیر الوی سینہ گواری وی کشتے بے جوڑو لے دا قوم براتلو او خنداگانے بے اپسے کول اعلانونے بے کول جی دا نوح چکم دینو دا خو پیغمبر ندی جی ترکان دے دا خو کشتی باندی کشتے جوڑی ہاں ہاں خنداگانے بے کولے زما محترمو چکل اللہ کشتے رو تیار کرا دا دمر خنزیرانو چی دی برات لے پاگے کشتے کے بیڈا کے اوتش متیازے کولے علماء کرامونا بتا سو ری دلی دی بر اتل متیازی بے کولی پکی او ڈک او دسمات دی بچی دی ماتو دنوح علیہ السلام کشتے تا بر اتلو وزوی محام کشتے نوا دا داس کشتے وا چھ دست نبوت جوڑا کرے وا دا پیغمبر پلاسو باندے جوڑا شوے وا وہ استاز زمان رب دے دی توہینو کو پدغ کشتے کے بے ڈک او دسماتی کن دماغ وہ یا زویم دا رب عذاب ورطا رات کنا رات بعد نوح علیہ السلام پریشان ہے چی اللہ دا کشتے خو ما دیر دی خو دڑکو تشو متیازو نڑکا کڑا
الله دې سره بسکم او دا عام کشته خونه دا الله درې سوا گز اگده کشته دا الله دا خود زین خوزیم نا دا پلیتی بات سن پاکوم دا دی و سر فکرو الله و توی وی تخف کیگا ما مالا دا دی طریقه رازی چه دا بز سنگ پاکوم دا بادل دا چا چه کردی دا ام پدی بے پاکوم تا بے فکر شا دی برات لکشته تا دا ما محترمو دا خنداغان بے کولی ڈکی تش متیاز بے پکی کولی توکان بے پی توکلی دی با پروگرامون پا دغا کشتے کی کول زما محترمو تردی آوازون بے کول خنداگان بے او بدری دی جشن بے جور که دی شرابو پکی بے وکشے کنا وی دانوح علیہ السلام لی ونیشوی دی دمرا اگده کشتیم جوری او کشتے خو خلق دا بحر سمندر خواسر جوڑی چھ ٹیلا والا ورکی او پا سمندر باندے راش نوی تماشا وګور دی مال پا اوچا باندے کشتے جوڑی دا خنداگانے بے پسی کو ٹیرونا بہت اکل لگے قسم دے عجیبہ قوم ہو کنا ٹیرونا بہت اکل لگے چھ پا دزمہ کے بیا گر دے بس نوح علیہ السلام چھ کشتے تیار شوا خو اگے کے دڈک و تشو متیازو سیلابون و زما محترم دک و دڈک د تشو دک و متیازو اللہ کشتے خو تیار شوا خدایا دا خوست دیتا سنگ ورو خیجم اللہ دا خو نیم نیم پا متیاز اللہ دا خو دا متیاز و دا غلازت نا ڈکا دا و بے غم شا نوح علیہ السلام تا اللہ وی کنا بے فکر شا ما ویل دی چا دا زب پاکو ما کنا طریقہ مولیا دا کڑے دا مزدوران میں والا کتلی دی چا مزدوران سوک دی وی نوح علیہ السلام چا کلا با پریشان ہو دا فکر بہت سرو اللہ ما خو ڈیر کوشش کو اللہ ما ڈیر کوشش کو خدا خنزیران زنادقہ فاسقان فاجران اللہ نہ پوئے گی خدا یراول پہ عذاب خو اگر کشتیم دا متیاز ہو ڈکوا وہ یو دی چکلا رو رو دا غشوا وہ پٹولو باننے دانے رو خطے پٹول قوم باننے دا نوح علیہ السلام صرف اتیا کسان تے بچو اگر اتیا کسان چی اگر نوح علیہ السلام پا نہنیم سوا کالا کی مسلمانان کڑیو دمرا محنت اکڑیو دیر لوے محنت اکڑیو او سو مسلمانان چیو جی سو اتیا کسان وی داغ اتیاو نما سیوا پٹولو بانے دانے او خارخ او لگے دو جا بے شتے گرزو لے دان پسی او دا خودے قانون تا گورا اللہ چی پا عذاب باندے را شی کنا وی داغ تول پا من شوڑیر زیاد تردے چی دن پا کلمو کے پا جبو باندیم دانے رو خطی تتی تتی خبری بے کولی بیا چاڑاگان کڑا اللہ گویا دانے پہ دنونو ڈک رو خطی وہ یو پیرا یو کس راگلی و کشتے تا ڈک او دس باتی لیا خینزیران خوب کنا ما مخ کنا ہوئی وہ جسن کشتے کی کینا سن پا غڈک و بتیا دو کی ور پرے ہوتا حضرت سے برگو پشا چھ ورگو پشا چھرو ہوتا سوقت پسا ٹک شا خارخم تلال دانیم تلال اعلان ہو کہ جی دی دا دنیا طبیبان کتلیو لیکن ٹکے دنا یو پا غلو کی ور پریوت اللہ ٹکے جی اس اللہ والا طریقہ برابر ہی کنا لما رب چپا دا عذاب باندے راشی کنا و بیا بندولو والا نشتا سو وی اعلان ہو کہ تاسو علاجنو پسی گردے راشی علاج خود نوح علیہ السلام پا کشتے کی دے اگیو تے سنگ کشتے کی علاج دے وی دیکھے ہمونگ تشوڑا کی متیا دیکھڑی دیکھے علاج راسے او گو رہے کنا یو کس لے پکے پتشو متیا دیکھی جی خوپا وار کڑا چا خوپا وار کڑا رو ہوتے ٹک تاک دانے مانے ختم شو اعلانو شی جی رازے غوپے بے والی شی پڑھا کو تشو متیا دیکھی بے غوپے والی اللہ پا عذاب باندر آگلیو تردی چی ددی پا گیڑو کم ننکے زان سر بے کنڈولو نروڑت اوخ پلے ڈکے تشو متیا دی با پی اللہ اس کے لئے دمام محترم تردی چی بیماری با رو رو ٹکی دا پا کشتے کے ڈکا و تش او دسماتی ختم شو کشتے او چشوا نو دیس چل کو او ببے دا بار نروڑے او دا کشتے پا دیوالو نو بے اچولے و اگب اس کے لئے تردی چی کشتے اللہ دا سکرو چی دا کشتے با دی خنزیرانو بیا پا جبو باننے سٹلے تردی چی اللہ ورتویلیو زما پیغمبرا ام دی خلکو ڈکے و تش متیازی پا کیکڑی دی ما رب تاثر وعد کرے دا ام پا دی بے پاکوم دا دی ڈکے تش متیازی وے پا دی میں اس کے لے راضی تفاصیروں کے تواریخوں کے راضی چی دی بخپل جبے دا نوح علیہ السلام دا کشتو پا دیوالو لو پاسے مگلے دا ماما اللہ پا جبو باندے کشتے پاکی کر دیا چی کشتے پاکشوا اللہ و تا امر اوک اس ور تورو خیجا
نوح علیہ السلام کشتے ته ورخته، چې کشتے ته ورخته الله زخو ما سره خوشنشتہ، الله ورته صبر وکا، په مخ ته ځمکه چې څومره حیوانات دي د دې ټولو نه یو یو جوړه وخیجو، الله دا خو زنګ دا به کم زینه، الله دا به کم زینه ګیرو ما، الله ورته ته څه کې د ګیرو ته اواز کوه نو بس ته اواز کوه ته اواز کوه دا برا دی. وای دی چې نوح علیہ السلام زنګل ته اواز وکړه، اے حیواناتو ټول جوړه جوړه راشه، چې د نوح علیہ السلام اواز اوته پیغمبری آوازو، وای ټول زناورو نه جوړه جوړه را روانه شو. دما محترم